हेलो मानो, हेलो मरे मीनू या मामा नो ने वा वाले ये मीनो और फेरमिनो, सॉरी वक्त मीनो। लाइट गई क्या? जमा लाइट ला दे, लाइट तले दे आ संग तले दे, सम तले दे संग तले दे। कैसे गया है? क्यों गया है? लोड बस शेडिंग जुड़े उलाड़ो जुड़े उलाड़ो ना, लोड शेडिंग कीजिए। आओ का ना काफी हद ला वाले ता पे खबर के टाइम नहीं है तेरे कड़े ता तेरे पे खबर वो सो ढेर ज्यादा शो वे दा ढेर ज्यादा जमा बल अकाउंट जमा इन आईडी ओ अगश लगा ना पनिशमेंट के बंद शुआ। अच्छा दा वाले पनिशमेंट की माइडी बंदी तलाड़ शकील तो अच्छा तलाड़ अच्छा तलाड़ आईडी बंद शुआ। खुशा तो हम नो दस कुला दीजिए नहीं लाड़ा, दस सीखा लाड़ा हम सीखा, दस शा तलाड़ हम दस आईडी बंद शला। दरे बल आईडी दस ताकि सीखा सेम ने बुलाश्ता तुम दे खाना चले जी हो ब्याह हम चलेगी। नन सबा चरता है संदल दस कम हम जी ब्याह के क्या है जस तो चढ़ता है। पता सोधिया की उम्र आगला मुझ बिया दर रवाने राजी जो तो खैर सर बदा सी ओ यो मन बात दर जम घट अख्तर तब इंशाल्लाह दर गले ना आज मड़ा हजला ना खो बस कुछ मजबूरिया जॉब कर रही हो वहां पर? है आवल तब जॉब को सर जॉब बस का ना डेट तो पूछू ना माँ कवा जमंग बेजनी जम दयाल तो सो दी के ना हाँ माशाल्लाह जी गाइस वो थ्री जॉब हंड्रेड ओवर सर वक कौम अच्छे से वो एम ची माना अखपल फील्ड हीर निशी वाले कयूम अली वाले सुशांत संगा ام جاب بزک ور سره خلم گینه ما ته ضرورت نشته د جو ول تکل ته شکر زمو خپل بزنس شته دی چل ته زو افس کې کینم سهار کینم مزیګر پاسې کم کنه بس کافی ده زاهد بن لاړ کون زاهد کجوم؟ بہت وړه دا زاهد یاد دی نه پیژنې زاهد اروستر چه دی نہ پہ جنم ہی چھو اس سے چلا گیا زاہد کون ہے؟ سندل مینا دا روسترد دی ام ٹک ٹاکر دی مو هغه به گیم کو ډیر زیات نو اوس دی وی چې لکه ته ولې زاید سره ناراضه هغه ما نه چا پرون سکرین ریکارډینګ کړي و هغه ما سره په گیم باندې هغه زما مامو ته چا سند کړي دا هغه اپ کې یو دوه الفاظونه ویلي و د سینو زما مامو ما ته نن سار کې کولو کو ما ته وای چې درځم دا موبایل درنه مکمل یا خلک دا تا پیسه شروع کړي دي مونږ ته د سوشل میډیا نه نه منې کو نو ته بده چلو نه کوي نو بیا ما ته هغه مړه پته نه چا هغه لکه خوله خطا شوې وه غلط الفاظ یې پکې استعمال کړي وو لایو کې بس هغه زما ماما ته چا سینډ کړ بیا هغه ماته کال وکړو چې درځم او دا موبایل درنه باقي یې خلم تا نو ته و تا خو اونلی بیخي جسٹ شرم لایف کړې راز ده کا سے مطلب گرل فرینڈ بوائے فرینڈ یا ہسبنڈ وائف یو نه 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 گرل فرینډ بوائے فرینډ خبره نشته زما هغه سي مو هغه یو بل سره مزاق کوو د گرل فرینډ او بوائے فرینډ اوکے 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 مونږ اوکے جست یو بل تنګو نو دی وای چې لکه دا سیریس دي نو مو هغه به جست ګپ لګو نو باقي کې هغه ما ته به خبرې کولې ما به هغه ته خبرې کولې کې سکرین ریکارډینګ شوې دي نو هغه زما مامو ته نن چا سند کړ دومره غلط الفاظ پکې شوې نو باقي باندې زما مامو باندې ډېر غټ هغه کو ما باندې ډېر غټ ریاکشن وکړو چې ولې ته داسې کوې چې مامو ریاکشن نه کوي بیا به سوپ کوي بیا لاړو بیا مې وسو امي ته کال کړې سهار به دوی زی کلی ته امي غوښته ده چې راشه دې اوس ماته ټول وي ته خفه ته خفه مې ته اوس څه پته ماته دومره مسله جوړ شوې ده کنه زه نشم ویل زما دنه د نزړه خوړلې کیږي چې تاسو سبا خو امي نه زی هم کلی زنګ ته نور لایو یې نو زه سب کم زه ټینشن کې مې یار زه پر ټینشن کې مې کینو کا دا څه کیسه ده یار دا څه بجلی ده نو زی اب بیا زی تو اپ کے تو ابو نشتا شته ده زما بابا ما ته سنه وای مړه هغه ابو نه ته زه ولا ډېر میکو نه ولا ما لاډلی مو یم ته هغه هغه وای وستا سو باندې یو هغه پویږي یو ماما در باندې پویږي हां वो मामा को कुर पीछा कार न लरी, मतलब किसी का क्या काम है जो घर में ऐसा डालेगा? ना जमुंग मामा मुंग माने डेर फिकर कई कना डेर नजर साती तो उसे टोल कुर वाला राव गश से दी زما امي غوښتلې د کلي ته سبا وای چې تراشه تاسو سره یو څو خبرې کوم پته نه لګي مړ څو ماما خلک ماما شیطانان ګدای دي لکه یار جوان دی مونږ جست ګپ لګاو دلته کې یو خلک هغه سیریس واخلي اغه بیا الک کړه سپیشلی دا لاړو فاميلي والا کسان نه دي الک کړه لاړو شته دی
شته دی اوس نه راخلم یار یې راخلم نه راغستی نه شم په لایو باندې ګنه هغه وختي م لایو ما ته یې کال وکړ وی مینو راشه زه لایو یم خو مې سوري یار زه نه شم تللی ما ته ماما کال کړی دی زه اوس دومره اوس سبا صرف امی لاړ شي که نه کلي ته وراشي بیا به زما زړه ښه شي لږ زه بیا مطمئن شم چې څه وشو په سکیورټي ستا ټینشن کې یم کې ده که نه بیا رستې به د بد پردي خلک دي بیا پردي خلک دین دغه وایم کنه دا اوس ټول دلته وایي زاید راوله زاید راوله خو زه نه شم دې ته څه پته ده چې منځ کې کیسه څونه پورې تللې ده او هغه دي چې ماما به د څه وایي ماما نه یارېږي ماما به دې ووهي ټیک ټاک درنه بندوي وخې مینه هغه وایي مړه بیا پابندیانې لګوي دومره پابندیانې لګوي بیا وایي چې موبایل واخله ته نت ته کټ کا نو هغه کلی کې اوس نه ده څه پته لګي هغه کلی کې نه اوس څه پته لګي هغوی ته زما د هر څه پته دی هغوی ته خو پته چې زه سوشل میډیا یوز کوم زه خو سوشل میډیا پټ نه یوز کوم که نه ها وګوره داسې نه چې درته وایي چې سندل سره والې ناسته وي دا د دوره وټه کوي ناستا باندې نه وایي مړې سندل باندې هغې سه هغه نه کې خو هغه په لایف کې لکه یو څو الفاظونه استعمال کړي وو هغې باندې هغه ریکارډ شوي دي هغه ته بیا زه تا ته ولېږم بیا ته وګوره ته به م وایي چې دا څنګه الفاظونه استعمال شوي دي تا پته ده دلته کې خو خلک بیا ریکارډنګ خو کوي که نه نو دغه خبره ده خان اوس سعودیه کې ته کوم ځای کې سعودي کې ریاض کې کوم ځای کې نه نه ریاض ته زه اوس پورې نه یم لوړه اوس پورې نه یم لوړه ډېر ټایم شال چې ریاض نه یم لوړه چېرته نه ما ریاض کتلې دې زه مدینې سره یم خان جی ویلکم او زبردست یار دا خو تا سره ملاقات کول پکار دی هلته بیا در اعظم بیا او ولې نه ویلکم ویلکم ولې نه سندل ولې کمزور شوی ده خو زه کمزور شوی ده میاشتې بعد سعودي ته چکر لګوم سعودي ته دوه درې میاشتې بعد زم راځم عمرې د پاره زم راځم کنه زړه مې تنګ شي بس لاړ شم خیر سره درځم خپل د مړې سره ملاقات کوم ښه او ولې نه ښه څومره دې وکړي مړې رې وکړي ډېرې به وکړي الله خدای بجلی نه دی کنه دی خو مونږ لا زاره څنګه یې خان جی زه خو بجلی ده کنه پاکستان بجلی پاکستان بجلی ده نو یو پی ایس ولا لگوا کنه اوس کو سولر سیستم دی ته بھائی کړو اوس کو سولر سیستم راغله دی یو پی ایس ار سره ختم شوی دی یو پی ایس ار سره ختم شوی دی بخیت ابای جنریټر زه سٹارټ کوای نه شم جنریټر باندې زما وس نه رسی زاهد خو درد آی خدای دې مړکاتی کا ناس دې کم دې چې ناس دې زاهد ما ته نه دې ناس دا فیک آی ډی دا زاهد ما ته نه دې ناس دا فیک آی ډی دا هغه په نیم جوړا دا هغه ڈی پی لګولې دا پس اندل نو مدینه کې سو جاب دې شروع کړای سو بزنس کې جاب نه کو بزنس سالون اوپن کوم جدہ کے سالون کے سالون اوپن کر رہی ہوں جدہ کے تیاری کر رہی ہوں زمون گوز دو خیر سر زمون ریسٹورنٹ تے ارادہ دا خود امام کے تھینک یو خان جی دمام کے خا تھینک یو سلیم بس کی دی شدر شمستا پڑوسی شم بیا سعودیا کے خا جی انشاءاللہ ہم دبئی دبئی تے نہ جاؤں دبئی کی مازڑا تنگی گی دبئی سے کب تے میں والی ویلکم یہ سے خزما سیکنڈ کور دے خزما دوائم کور دے شکر الحمدللہ وعلیکم السلام عمان ته لاړه شه عمان ته نه ځم زه هغه ته عمان ته لاړی چېرته نه نیم تلی گائز ڈبل ٹیپ کرو لائف کو شیئر کرو اور مینو کی لائف ہے جتنے لوگ ہیں سب ادھر آ جاؤ اس کو چھوڑ کے ادھر آ جاؤ اس کو چھوڑ کے سب ادھر آ جاؤ مینو کو چھوڑ کے ادھر آ جاؤ سب ادھر آ جاؤ دیر خپل فطره در ته ویلا خ خلکو اوس کو چور کې در آ جاو گائز سپورٹ کرو
سپورت کوي سپورت ښا مبین اسی او اسی مکینا ښا سپورت وکړه پلی وکړه ګوره ستا نور خویندې شته جما خور شته دی بالکل تاسو ښځې شته مونږ کره ښځې هم شته مونږ کره نه پیشوګان هم شته لاندې خلکو ته پیشو د څه نوم یې پیشو د څه نوم کې دی کیټو مسټر کیټو یو دوه ځلې ما ویډیو کتلې ده ستا والا کمنټ هم درته کړی دی کم یو ویډیو باندې پاته نشته اوس هم ته یاد نه دی کیټو باندې دې کړی دا هم یاد نه دی خو بس کړی مې وو دوستو لاسټ سیکنډ ہے خان جی تھینک یو خان جی دیکھو یہ ہوتے ہیں پیار خان جی میں نے فالو کر دیا تمہیں ایک ٹرین کے ساتھ ایک ٹرین کے ساتھ سلور والا کا ہوا درگا سلور والا کی اس کو چت کو اوکے